السلام علیکم. څنګه یو ساعت ورځ شپې د مونږ نن چې کوم ټاپک دی د نیوکلیس ټاپک وو. ای کې مونږ درې ورځې خبرې وکړې. نن پارت 3 دی د نیوکلیولس، ولې چې نیوکلیوپلازم مونږ بیل کلاس کې ډسکس کړو، کروماټین مونږ بیل کلاس کې ډسکس کړو. اوس به نن مونږ وایو نیوکلیولس او د دې سټرکچر او فنکشن، چې نیوکلیولس په نیوکلیس کې څه کار کوي او څنګه سټرکچر د دې دی. نیوکلیس مونږ سره چې کوم دی نو یو سمال او راوند شیپ کې ګرینیولر سټرکچر لري. سټرکچر دی بیا چې کوم دی که مونږ وګورو نو ایچ نیوکلیس چې کوم دی مونږ سره سونه Nucleolus, each nucleus مونږ سره 1 یا د 1 نه زیات نیوکلیولای کنټین کوي. صحیح شو. دې نه پس چې کوم دی نو نیوکلیولس کې څه وي؟ نیوکلیولس کې مونږ سره مینلی RNA کنټین کیږي. RNA and some specific proteins یا some proteins of molecule وي. صحیح شو. دوه شیزونه مونږ سره په نیوکلیولس کې موجود وي. اوس RNA چې کوم دی مونږ سره سینتھسز کوي. کروموسوم 5 ډیفرنٹ کروموسوم چې کوم دی مونږ سره پیرز، د هغې پیرز دا مونږ سره دې نه RNA جوړیږي. مطلب 5 ډیفرنٹ چې کوم کروموسوم پیرز دي هغه چې رایوځای شي نو اینه مونږ سره رایبوسومل RNA جوړیږي یا RNA رایبوز نیوکلیک ایسډ جوړیږي. بل چې کوم دی نو دا کله جوړ شي نو مونږ سره سټور شي په نیوکلیولس کې. صحیح شو. دې نه پس چې کله مونږ سره رایبوسومز کنډنس شي، صحیح شو، اول مونږ سره دا سټور شي رایبوسومز، بیا چې کوم دی نو رایبوسوم چې کله مونږ سره کنډنس شي نو دا مونږ سره ټرانسپورټډ شي کوم ځای نه؟ د نیوکلیوس نه سایټوپلازم ته. د څه دپاره؟ د پروټین سینتھسس دپاره. صحیح شو. پروټین سینتھسس دپاره د سایټوپلازم ته راغو رایبوسوم د نیوکلیس نه تھرو سم سپیشل پورز آف نیوکلیس ممبرین. صحیح شو. دا رایبوسوم چې کوم دی دین سب یونټ جوړ شي، هغه پوره دغه کیسه ده. مطلب دا کله چې کوم دی نو مونږ سره رایبوسوم مونږ سره سب یونټ شي، کنډنس شي، بیا چې کوم دی ټرانسپورټ شي سایټوپلازم ته د پروټین سینتھسس دپاره. سایټوپلازم کې چې کوم دی نو فیوز شي فار د سینتھسس آف پروټین. اوس د دې فنکشنز وایو نو فنکشنز چې کوم دی د فنکشنز د دې دا او. اوس د نیوکلیس چې کوم دی مونږ سره څه فنکشنز دي؟ نیوکلیس اورال نیوکلیس فنکشنز چې کوم دي نو مونږ سره اورال نیوکلیس فنکشنز مونږ سره دی چې دا برین آف د سیل دی. مطلب نیوکلیس چې کوم دی برین دی، هیریډیټي مټیریل او
کوډز او جین او هر یو چې کوم سیستم دی نو هغه دلته په نیوکلیس کې پروت دي. څونه چې امپورټنټ چیزونه دي نو هغه موږ سره نیوکلیس کې وي. بل چې کوم دی نو سیلولر اکټیویټیز کنټرول کوي او کنټرول سنټر اف د سیل دی چې څنګه مونږ ووي. او د جین انفارمیشن دا چې کوم دی ټرانسفر کوي ون سیل نه ټو اندر سیل یا آف سپرینګ ته از ا کروموسوم. بل چې کوم دی نو د رایبوسوم سب یونټس چې کوم فارمیشن دی نو هغه مونږ سره نیوکلیس کوي. بل چې کوم دی نو مونږ سره سینتھیسس اف رایبوز نیوکلیک ایسڈ مونږ سره نیوکلیس کوي RNA چې وته وي. سیل ډیویژن وی، ریپروډکشن وی، گروث وی، پروټین سینتھیسس وی، میټابالیزم وی. دا د سیل چې کوم دي نو دا مونږ سره په نیوکلیس کې کیږي. نو دا اوورال چې څونه فنکشنز دي دا ځان سره یاد ساتئ. یې چې کوم دی نو کله چې زما کلاس اورئ نو هغه ځان سره بالپن او کاپي دغه کوئ نو دا ځان ته ایروس شیپ کې لیکئ یا چې کوم دی نو وړې وړې پوینټونه جوړوئ نو دې کې به تاسو نه بیا دا نه هېرېږي. الله مو ښه ده ساته او آباد ساته. والسلام.